ښاغلي هغه ټول ګولوان مونږ به اسلام آباد ته هر حالت کې ځو، که پیاده وي او که په ګاډو کې وي او که هر حالت کې وي، مونږ به اسلام آباد ته ځان رسو. که هر صورت کې مونږ به سر په کفن تړو او ځان به رسو. زموږ پروګرام د 2 نومبر خو چونکې وفاقي حکومت چې کم ظلم وکړو کم زیاتې وکړو د هغې دپاره موږ سټریټجي بدله کړه. ډېر پروګرامونه زموږ کینسل شو. موږ اوس ځو اټک برج سره خپل پړاو اچو او هغلته به د ټولې صوبې ورکر راځي او هغه ځای نه به انشاءالله موږ چې زموږ ورکرز بلډ اپ وشي کېدای شي د 2 تاریخ نه مخکې موږ اسلام آباد ته روان شو. موږ د آئین او د قانون خلاف ورزي نشو کولی. موږ به د آئیني حق کې دننه خپل پروټیسټ کوو. نو هلته خو اسلام آباد های کورټ دا ویلي چې تاسو به اسلام آباد نه بندوئ. د اسلام ګوره زمونږ د جلسې اجازت خوشته، زمونږ د پروټیسټ اجازت خوشته لري. زه په بلډینګ کې دننه د ورکر کنونشن اجازت موږ نه راکوي. نو د دې مطلب څه دی؟ خبره دا ده چې موږ خو لا وایلیشن نه دی کړی. چې چا وایلیشن کړی دی لومبۍ تپوس د هغې نه پکار دی.